حضرات پارلیمنٹ میں ایک آواز ہے، وہ آواز ہمارے مہمان جناب محمود خان اچکزئی صاحب کی ہے۔ میں دعوت دے رہا ہوں اپنے مہمان جناب محمود خان اچکزئی صاحب کو تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، دلر بر افغان دير لر كلو باندو غرنو او علاقو سراغلو او دا پاکستان دا مختلف شارونو سراغلو د جمعیت علماء اسلام کارکنانو دوستانو مشرانو، میں اردو میں بھی پھر بولوں گا لیکن چونکہ یہاں ایک بہت بڑی اکثریت پشتون علاقے کے علماء کی ہے اور شاید اردو بولنے میں مجھے دقت ہو یا ان کو سمجھنے میں مشکلات ہو، میں تھوڑی بات پشتو میں اس لیے کروں گا کہ اپنے ان بھائیوں کو اپنا معافی ضمیر بتا سکوں۔ جمعیت علماء ہند، جمعیت علماء اسلام، ست سالہ تقریبات کے اس موقع پہ میں فخر محسوس کر رہا ہوں، ساتھ اطمینان محسوس کر رہا ہوں اور دل کی آتا گہرائیوں میں خوشی محسوس کر رہا ہوں۔ جمعیت علماء اسلام کا ایک کیریکٹر رہا ہے، جمعیت علماء ہند، جمعیت علماء اسلام بنیادی طور پہ سامراج دشمن رہے ہیں، استثمار دشمن رہے ہیں، استعمار دشمن رہے ہیں۔ یہ کیریکٹر ابھی تک جمعیت علماء اسلام نے پال رکھا ہے۔ اگر وہ جمعیت علماء اسلام اسی کیریکٹر کے ساتھ آگے بڑھے گی، میں بلا شرط ان کا ساتھ دوں گا، یہ میرا وعدہ ہے۔ نعرہ تکبیر، لبیک لبیک، لبیک لبیک، کون بچائے گا پاکستان؟ مستقبل کا ہو کمران، کاج تیرا ایک اشارہ، سر بکب سر بلند۔ میرے متعلق کچھ نہیں، میرے متعلق کچھ نہ کہیں تو میں عرض کر رہا تھا کہ جمعیت علماء اسلام کی ست سالہ تقریبات یہاں منعقد کی جا رہی ہیں، یہ خدا بزرگ و برتر کا فیصلہ تھا۔ میں تنگ نظری نہیں کر رہا، میں اس کو بہت بڑا گناہ سمجھتا ہوں کہ انسان اپنے کسی انسان سے اپنے فاصلے اس بنیاد پہ ناپے کہ وہ کون سی زبان بولتا ہے، وہ کس مسلک کا ہے، وہ کس بر اعظم کا ہے۔ میں بنیادی طور پہ انسان ہوں اور چپکے سے بتاتا ہوں، چھوٹا سا اور بہترین مسلمان بھی ہوں۔ بات یہ ہے ہم نے ایک دوسرے کو سمجھنا ہے۔ زبردست خبری پپشتو وکما دمان خلق بدے خپا دی وائدے کلن یونی خبری کئی
زمان تاش سر وعده ده لخبل خدای سر مواده ده د مولانا فضل الرحمن او د تاش ټول ملګرو سر مواده ده چې کوم خبر مې دلته وکړه ان شاء الله الرحمن چې هر بده پیشې به دي پیشې سي زه پر خپل خبره يم نه مرشاته بد وایو نه مرشاته شکنزل کوو هر څوک خپل خور لري خپل مور لري هر څوک عزت لري احترام لري دا د پښتو وطن دی دا د ننګیالیو پښتنو وطن دی دلته به هر څه تړی تلل خبره کوي موږ داسې خبره قطعا نه کوو چې موږ د خپل خور د مخه نه شو کولای موږ د خپل مور د مخه نه شو کولای نن یو شتمه صدی ده علم مستدار شي پوهنه مستدار شي ساينس مستدار شي چې تک پر یو کانی سر ریسرچ کړي ک پر یو بوټي ریسرچ کړي ک پر یو حیوان ریسرچ کړي ک پر جمادات کې نباتات تا ته به دا غي ماضي معلومه وي ورونو چې فرنګي سامراج دې سیمه راتلې دا خبره په غور واوري زستاسي دا دغه محتاج یم مهرباني وکړئ غوږ یو کړئ چې څو وخت پرنګۍ د سیمې راتلې دلته لا امونی ولا تراباسینا د افغانستان چې پرنګۍ یا د یورپ خلک چې څو وخت سنتي انقلاب وسو او دوی مخه را وکړه د وطنونو د قبضه کولو د پاره د بل بچانو د وژلو د پاره د بل د شتمنۍ د لوټلو د پاره نو عزیزانو د اقبال یو شعر دی علامه اقبال وای د اسلام پولی ټاکی وای ایک ہوں مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے نیل کی ساحل سے لے کر تابخا کے کاشغر عزیزان چاہتا پیغور نور کوم ہر چاہتا احترام ہر چاہتا سلام لیکن دا تاریخ کتابوں نے سوائی دا تاریخ کتابوں نے دعوائی چی سو وقت دنیا لندہر زورا ور یو خدای دی چی سو وقت دنیا لندہر و مخرا وکا او دا دنیا ملکون اینی ول نو پر طول اسلام کی معافی غوانم طول اسلام چی کلمہ ویلا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پٹول اسلام کی عرب ٹول ایران ٹول مشرق ٹول انڈونیشیا ملائیشیا مکہ معظمہ مدینہ منورہ فلسطین دا ٹول یا چاونی ول یا چاونی ول یوازنی ملت یوازنی اسلامی ملت چې کلمہ ویلا او بشپړ انگریزانو یا بلچانو ونیوی اغز ما استا پلار ونیکو واحد پا افغان وطن دی پا دیر سمی که دا ما چی خبر وکا چی اللہ پاک دا زکا دا وزر رحمان پا دغا کیوا چا ولا چی پر دیر زائی بل زائی دا دیر دا پار بیترین که دل ای نسو دا سمی لامونی ولی تراباسینا دا سیما د هر یرغلګر قبرستان جوړ شوی دی د یونان د سکندر نیولې تر چنګیز تر تیمور لنګا تر پرنګی بیا دا نور بلایو چې راغلی دی دلته دی ولس خپل اډونه په خوله کې ورکړی دی او د ځان او اسلام او د خپل ملت جنډای لکه ساتلی دی نن په داسې حالت کې جمعیت علماء اسلام ټول رهبری ته مبارکي ورکو و ټول علماء کرام ته مبارکي ورکوم ډیر لوی مهنت کړی دی نن په داسې یو حال کې دلته دا اجتماع روانه ده چې زما او ستا په وطن کې د باروتو بوی دی زما او ستا په وطن کې مړی دی زما او ستا په وطن کې جنگونه دي نن په پښتونخوا وطن کې مړی نوې خبره نه ده ما پی غوانم خلق ما توی غلط خبری مکوا زی غلط نبولم زل تاش پشتا نکوم پشترخوا وطن کی ده انسان مرد پر دوی خبری دی یا با چا ده چا نازولی وجلی پلار و رونی بی وجلی زام با نپو کئی شپنسترگی با کئی بی حیائی با کئی یا اسلام هم پشتو هم ده مرگ اجازت رو کئی
یا بچوک دا چاپ کور نو تلئی دا پشتنخوا وطن کی پر بل شمرگ نستا زلتاج پشتن کوم و دا نفذ الرحمن باندی دری وار دا مرگ حملہ ولی وسوا شیرپا خان باندی ولی دو وار حملہ وسوا داستان یار پا خوال ولی سڑی دا نواتی آخر مجھ با کل صد کوو کل با سرک شینو کل با جرگ کیجو تما پر چیش وجنی کتما پر دی وجنی چیزا دا وطن ننگا کوم زپا دی وطن کسی آلی وارم زپا دی وطن کسی آلی توب وارم بیا ورو رستا تورا یلا دا سمش سرون حاضر دی ما پر چی شو وجنی دلتا پا افغانستان کی روسیان رالو در امریکینی ولی دا گرد دنیا لگی آسوا ول روسیانو دا یو وارم ول ازادی خوللی دا اختیاری نیولی دی استقلالی نیولی دی مر دا دی ملت مر دا دی خلقو کمک کو طول مزمون یوسو یهود ایسایان بود مزم کمیونیست چاینا جاپان چوک دا روس مرگریسو چوک دا امریکی مرگریسو امریکانو او دی دوستانو افغانان تووویل پشتنو تووویل چستاسی پا دی جنگ کی مش خپل بچی نسو وجلووی افغانانو یا پشتنو یا دا افغانستان مشردون کو یا دی سمی ورتووویل چی خیر دی بچان با مجلو زنابی ادا بدا مرغن دل استونی خراب دلتا طول خلق خبر دی دلتا دیر دن آورین لوی جنگ نسو پلکونو انسانان شیدان سو پلکونو معیب سو پلکونو معیب سو آیا سارا بار وقت نسو چو وقت نسو دا بپرداغا نی پوچو آخو ملال بس اجزان خبر دادا زد دو منت برونا دو منت خبر دادا نن درگی اشکال کیش با افغانستان کی جنگ روان دی دردیش کالا کیجو وینی تویجو آخر مستنگ انسانانی او جن خلقوی و خبردار وانا کرده پا دیزان پوی که کارکنان هم مولانا فضل رحمان هم طول جهان دا پیسله کرده چه پشتون با ایسیت یکام یو دهشتگرد کرام دی دا مری کئی دا خلق علالی دا انسانان وجدی منج با دا گرد کام پا ایسیت دا دی خبری خلاب دریجو مردی چوک نو وجنو مردی ایش اصر بدی نلرو خدای دی در چا وطن جنت کی آغوت مبارک سا خوزمش خاورا زمش در خاوری نیامتونو با زمش در اولس پا خدمت کی مولانا صاحب بگر دو منچ اور هم می توڑی سی با ورنو می باگ پلیز زدیل نیم را غلی وطون گرد پزر را مانتا ورکا گردی ورکی گرد یا ووٹ مش باٹی تمور کی گلد و فضل رحمان تور کی فضل رحمان زندہ آباد رہبری زندہ آباد لیکن یہ خبر مکو میرا نعرہ تکبیر قائد ملت اسلامی حضرت مولانا فضل رحمان جناب محمود خان اچکزئی جناب محمود خان اچکزئی لرد اسلام خبرہ لرد اسلام مسلمانی خبر کوم ظالم دین نیمه دا پشتنه کوم ماتی وجوهات معلمیجی رسول مقبول صلی الله علیه وسلم چه آخری حجۃ الوداع خطاب تو ورتلی د دې اجتماع نیم خلق نو ورسره د دې اجتماع د دې انقلاب مقبول سوی و اسلامی سټیټ اسلامی دولت په مدینه منوره کې جوړ سوی و د دې نیم خلق نو بیا ولی مر بیا ولی مرد دومری خلق جو اسلامی انقلاب نرازی زی و جنی وجوهات بیانوام زد اسلام خبال توجیه کوام زما خیال داده زد چوام یو انسان گور مشکور انسانانی مرد آدم علیه السلام او هوا نبچی مرد آدم علیه السلام او هوا نبچی تا چی وای از مسلمانیم دیدی مانا دا تا در انسانیت دان یوگان مورایی او دا دا وکه چیزا با انسانان تا دا اسلام تبلیغ کوم دا اسلام پر پاک الار بیراولم اسلام دا اسلام لغوی مانا دا
چې د خدای و مرضی ته لاس پر سر کېدل سرندر کېدل چې خدای پاک چې ستا مرضی ده زمات يم د در سره يم بل خبره جزاون انسان چې کلمه وای لا اله دا چې نکه پر دا ډیره خطرناک خبره ده چې پرای نکه لا اله ما نه هیڅ نشتا الا الله بل خدای محمد رسول الله ورونو عزیزانو خاص کر علماء کرام مشران سر کشران پور عزیزانو مش بر ایمان کامل کو تچ کلمہ و لا الہ ما نازه هیت طاقت نمنم هیت زور ور نمنم هیت خان نمنم هیت ظالم نمنم هیت حکومت نمنم بیل اللہ مہربان محمد رسول اللہ زمج ایمان دا ندی جوڑ سوئی مش بر ایمان دا جوڑو یا زور ور دی اغا اللہ بس بل زور ور ته بغار د چټو دا د اسلام مقصد دی وېم خبر عزیزان مولانا فضل الرحمن ته خاص کوم دې مشران ته خاص کوم کم کار چې رسول مقبول صلی الله علیه وسلم څور لسته وکاله مخکي وکړ خور مور لوري په جایدات شریک کړه مرغه کار پرې شي دی دا نعوذ بالله نعوذ بالله دا قران دا آیاتون خلاف ورزی دا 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 اسلام دا قران دا آیاتون خلاف ورزی دا ما پی غواړم دا خبره خو هر یو را چنګ کړی دا چې څلور شدی سنت دي هر یو چر روانې روانې را روانې کړی څلور شدی سنت دي یو دا نه وای چې شذ په جایدات شریک دا چې تر څو شذ ته چې زمرد آبادی 50% دا حق ورنکو پڅلويش کال کې د رسول مقبول صلی الله علیه وسلم د انقلاب پڅلويش کال کې شذ هغه معیار ته ورسېدا چې بی بی عائشه د ټول سوهای ستا نیو آیا د سونو چاوین بی بی عائشه وای او بی عائشه د جدو جهاد هغه انتیاه ته ورسېدا چې ډېر لوی صحابي په میدان جنگ کې راته چیلنج مش بخول خوند ته اکبر کو اسلامي انقلاب ناراضي مر به خدای ما سه او بزرګ نمنو تر غو اسلامي انقلاب ناراضي د ظالم او د مظلوم په جنگ کې به خامخا مر د مظلوم د خوای کې انسان اسلام ناراضي اسلام په نارو په جذباتو نه دی په اراده دی شکنجل به نکو بد به نکو زموږ علما کرام مې ربانی کې اسلام اخلاقیات دا به پر مخ بیایو ورونه د تهیرات ولار دي خبره ته نه پرېږدي ورونه خبره داده دا وطن پر دا میدان باندې د هر یو غرګل او کی مات سوی دي موږ د چا سره به دینه کوو اردو وکړه خبره سانجی کوم یم د خبره پات خبره دادا افغانستان کی جنگ دی تمام علماء په بالخصوص جمعیت علماء هند جمعیت علماء په یی ذمہواری عائد ہوتی ہے کہ افغانستان کے جنگ میں وہ اپنا کردار ادا کرے روس کے نکلنے کے بعد افغانستان میں جنگ جاری رکھنے کا جواز نہیں تھا اسی جنگ سے خدا نخواستہ اگر ہم سب نے ایک دوسرے کا ساتھ نہ دیا تو اس جنگ سے اس خطے میں وہ دوزخی خطرناک جنگ شروع ہوگی کہ ہمارے بچوں کی بربادی ہوگی یہ جمعیت علماء ہند جمعیت علماء اسلام کی ذمہ واری ہے کہ اس ملک کو فرقہ واریت سے بچائیں قرآن کریم کہتا ہے کہ اگر دو مسلمان گروہ ایک دوسرے سے لڑے جاؤ ان کی صلح کراؤ اور جو فریق نہ مانے مظلوم کا ساتھ دو افغانستان میں لڑائی ہے وہ جندات مداخلت نہیں کر رہے اس کے چار ہمسائے ہیں پاکستان ہے ایران ہے چین ہے جو بھی ہیں ان کے ساتھ بیٹھیے بات کریں مولانا فضل الرحمان صاحب اس ملک کو اپنے خطے کو پاکستان کو جنگ سے بچانا ہے ہم نے مولانا صاحب اس کار خیر میں مہربانی کریں شرفاو خان بھی بیٹھے ہوئے ہیں امیر مقام بھی ہیں یہاں ہم نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ ہم اپنے خطے میں جنگ نہیں چھوڑیں گے فرقہ واریت نہیں کریں گے دا خلق لا تو ولار دی پمخ مشا یہ مت کوئی بد اور را روان دا زدر سرے